یار جی دونه نشو ویلای چې کمپټیشن دا ورده صحیح ده په هر ځای کې خلکو ټریلر ریلیز کړی دی خو یو خبره تاسو ته یو اپیسوډ مورجانې کتل نو هغه ډېر زیات خوشاله و کونو پر اسکو کنه وی ټیلنٹ داسې تاسو سره رابطه کول غواړي چې رم پکې کار کو نه ایت فدی کې خو داسې کریکٹر دی مطلب فیمیل کریکٹر مشتانو داغه تاسو څه کوي دا خو د ترک مطلب دا غوي تاریخ ته نو تاسو داسې ولې نه کوي تاسو خپل خوشحال خان بابا تاریخ مراغست احمد شاه ابدالي صاحب و کدا بازی بازی بد شنو خیر دی مونږ د ډیر خلکو زړونو کې پراته یو السلام علیکم ګرانو کتونکو زموږ د علي کډلنګ د پرواز ټي وی له خواسته په خدمت کې حاضر یم او قدر منو راغلی ماتیانو ته چرته چې د ترک د مشهور ډرامې ارتغل غازی ریکارډینګ شروع دی د دې ډرامې د مقبولیت بس تاسو دومره وایم چې د ډیرو ژبو کې د دې مطلب د ډیرو ملکونو په ژبو کې دوی کنورټ کړي دي دوی ٹرانسلیشن یې کړی دی دل زنګ په کې پی کې په سواد کې په شیرګړ کې او اوس په اتیارو کې د دې ریکارډینګ شروع دی جوړیږي د دې ریکاسټینګ سره موجوده ما د دوی سمرا اداکاران دي سمرا یو ډایرکټر سه به سمرا کسان دي سره خبره ترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام مرحبا درته وځ تاسو نوم څه دی زما جی ابرار ابرار په دې ډرامه کې تاسو کریکٹر دی په دې کې زما ارتورل دی مین کریکٹر په کې زما دی د دې پروډوسر څوک دی پروډوسر چې کوم دی زموږ سره سیف الله پروډوس کې ور سره چې کوم دی ډایرکټر زموږ حامد علي حامد نصیر په دې کې خو داسې کریکٹر دی مطلب فیمیل کریکٹر مشتانو دا غي تاسو څه کوي مین سیس په دې کې چې کوم شو شو د اسلام د پاره نو په اسلام د پاره سید د خزم کردارونه شته خو په دې ډرامه کې اصل سیس د اسلام د پاره چې دوی کوم قربانيان ور کړی جهاد په کې منشن شوی نو په هغه کې زما په خیال د خزو هغه رول په کې دومره نه دغه کې هغه تیمون کټ کړی دی مین سیس د سړو دی سړو چې کومې قربانيان ور کړی دی په دې ډرامه کې د اسلام د پاره نو په هغه شو کو چې هغه خزو کریکٹرونه ته کټ کړی ټیک شو دا خو زه به تاسو ته وایم چې دا خو د ترک مطلب دا غوي تاریخ ته نو تاسو داسې ولې نه کوي تاسو خپل خوشحال خان بابا تاریخ مراغست احمد شاه ابدالي صاحب و زمنګ مقصد زما د ملګری ټرین کول دي پښتو هیستوري باندې ډایرکټ کار شروع کول دا زمنګ په فلم انډستریانو والا نه کړی زمنګ په پاکستان کې چا هم نه دي شروع کړی نو مونږ داسې یو سټریپ نشو غسته چې ډایرکټ هغه مونږ شروع کو او په پښتو په هیستوري باندې کار شروع کو مونږ دا ملګری په دې ډرامه کې ان شاء الله دا زمنګ سره ټرین شي دوی ته په مو لګی چې په داسې سید دوی په وانس کې کار کړی دی داسې په نورو دغه کې کار کړی خو په دی په اسلامي او داسې په هیستوري ډرامې کې دوی کار نه دی کړی د سر ودوی لک ټرین هم شي او ان شاء الله د پښتو په هیستوري باندې به دا زه کار شروع کوم د دې او بالکل اسلام هیستوري دا ډیر ګران کار دی بالکل جی په دې کې کار کول ډیر ګران دی لکه دا ډیر ډیفرنٹ دی نور ډرامو نه چې کوم دی دا ډیر مختلف دی کو هغه د داسې د وانس ویډیوز دی کو داسې په نورو ډرامه کې کار کول دی نه مختلف دی نو ان شاء الله دا به کیږي دې سره او دې نه پس موږ د پښتو په هیستوري باندې کار شروع کوو دا کمپټیشن دا ورته په سواد کې شروع دا په شیرګل کې شروع دا تاسو هم شروع کړو نو سو یار جی دونه نشو ویلای چې کمپټیشن دا ورته صحیح د پهر ځای کې خلکو ټریلر ریلیز کړی دی خو یو خبره تاسو ته زو کم دا زمنګ نن درې مې اپیسوډ دی چې موږ پکې کار کوو د درې مې اپیسوډ د پاره نن کار سٹارټ دی د دوې مې اپیسوډ زمنګ تیار شوه دی او پست اپیسوډ موږ ریلیز کړی دی هتیان وای تاسو سرچ کولای شئ ما ته دا سي نخ کاری چې بل یو چینل والا ویډیو کړی دا او هغه ریلیز کړي مطلب فرست اپیسوډ ماته چام نه دی کو سوات والا دی او کوار سومره ملګری دی چام لا اپیسوډ نه دی کړي واحد هتیان وایز دی چې دوی اپیسوډ ریلیز کړي جی بالکل یقینا سوات والا شور جوړ کو دغه جوړ کو چیرم ګډ ډرامه جوړو نو چینل والا دغه ورک بیا شیرګړ والا دغه سی کولاو سه پوری سره نه ام امریکاډ والا خبره ده خلک خبره کوي امریکاډ ته ورک شوی دی نو زمونږ سره امریکاډ شته خپل او ان شاء الله ویډیو غانې پکې دی یو ویډیو ریلیز شوی دا او دوی هم ان شاء الله په طرز باندې ریلیز کیږي اما شیرګړ والا انټرویو کړو نو هغه په وجه ما د ډیرو خلکو کارونه وکړ چې رنګ په کې کار کو نو پر اسکو کو نوې ټیلنٹ داسي تاسو سره رابطه کول غواړي چې رنګ په کې کار کو نو ایت سو ویل غواړي بالکل جی چې کوم کسان د شوق نه کار کوي او شوق وي د اسلام د پاره زمونږ مقصد دا دی چې د اسلام د پاره نور خو تاسو مونږ جهاد لنی شتله او په دې ډرامه کې مونږ یو میسج ورکو د اسلام د پاره کار کو نو ښه خبره ده چې څوک راضي ویلکم دی وي ته جی دا ډرامه خو ډیره زیاته لنګ ډرامه ده مطلب او 7-8 سیزن ده په یو سیزن کې ډیر اپیسوډ نو سونه پورې متخیل دي ان شاء الله زمونږ په پس سیزن باندې کار روان دی او په دویم سیزن دا سه دریم سیزن پوره کوشش وکړو چې دا غوي سومره سیزن کړی هغه عمر موږ وکړو
قدرمنو دلته مو سره بل یو کریکٹر ولر دای سره خبره ترګو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. استاذ حسینوم دی زما جی جمیل احمد نوم دی. او په دې ډرامه کې کریکٹر په دې ډرامه کې چې زما کم مین کریکٹر دی هغه ترګوت دی. ترګوت هم مین کریکٹر دی؟ جی مین کریکٹر. نو دینه مخې تاسو کار کړی کنه؟ نه جی، د دینه مخې مخ کار نه دی کړی. خدای ډرامه ما یو سو اپیسوډ کتلې و، دا غي نړی زیات تر ډرامه هم کتلې و. جی دا ارتغل کنه جی، نو دا غي نړی زیات متاثر شوم. نو زمونږ د عملګری دی هتیان وینس ولا کنه، تی بیا په دې باندې کار کو. نو ما دوی ته چې مال پکې مقرره کی، نو دا زما خوش نصیب دی ان شاء الله چې زه دلته دوی سره کار کوم. نو ان شاء الله کتون کې ډیر زیات متاثر شي ان شاء الله. دا ډیر لانګ ډرامه ده، کم سے کم دی په کلونه لګینو. سو پوری ودوی سر سات ورکه یره ان شاء الله چې تر سو ساګانی نو بس ور سره وي ان شاء الله. او ټیم د ټورن مین فاند چې کم دینن سبا غ ټیم دی کنه چا سره نشته. نو ان شاء الله صرف خو به کیو باقي زمو ټول ټیم د دوی کنه ان شاء الله. د کور طرفه سم مسله ده؟ د کور طرفه خو په لحال هیڅ مسله نشته، ځکه چې دا یو اسلامي هیستوري بیانول دی کنه دلته شو ولی کتون کوتا. نو ان شاء الله د سه هیڅ مسلې نشته. کور د سین کور ول مودا ساسو دا کریکٹر ساسو دا کتل دی چې ته چې ما مسلې نشته. نو چې یو ګوري پته بلی کنه کتل دی یو اپیسود مورجانی کتل نو هغه ډیر زیات خوشاله او سه ته مطلب نه نیگیټیو څه دغه نو نه نه هیڅ نیگیټیو ریسپانس نو غوا پوزیټیو ټول کمنټس. ٹھیک. اقدر بونو دلته سر بل یو کردار ولر دی غوی د ګټ اپ پته لګی چې دا یو غیر مسلم کریکٹر دی عیسائی کریکٹر دی. خو ته پوښتنه دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. په دې ډرامه کې تاسو کریکٹر دی؟ په دې ډرامه کې چې زما کوم کریکٹر دی هغه دی صحیح دی ټایټوس. به حیثیت مسلمان څه محسوس چې عیسائی کریکٹر کې نو ولدې سوې؟ نو دا خو موږ د خلکو له میسج ورکو چې لکه مطلب جهاد شومن پکې موږ کوو. نو په دې زه معافي غواړم د خپل معاشرین خپل اسلام خلاف روانیم. خو الله تعالی سره معلوم دار سره زړه نه زموږ په مسلمانانو زموږ په تاریخ کې د اسلام په تاریخ کې څومره سخت تیر شوي هغه سره مخې ته کوي. د دې ډرامې په اړه تاسو ډایلاګ او کیسه براته وې؟ ټایټو چې کوم دی دا ما په خپل دا کریکٹر چې کوم دی دا منتخب کړی دی هغه زما ډیر فیوریټ دی. دا کړه دا په خپل خوخ کړی؟ جی جی دا ما په خپل باندې. دا ولي دا هغه ډیر کریکٹر مطلب ورتلو کردار ودا سی بن سی پکې وبل کړی نو دا څنګه خوخ؟ او جی هغه هم صحیح هو لکه دا هر انسان چې کوم دی نو خپل یو فیوریټ کرداري فیوریټ کرداري او دا انداز چې کوم دی هغه زما ډیر زیات خوخ شو. نو ما دې ملګرو ته وی چې لکه مطلب دا انداز چې کوم دی دا ډایلاګ د دا کردار به زو ادا کوم. نو اوس دا خبره ده سوې دغه ډایلاګ ډیر زیات دی خو زما چې کوم فیوریټ ډایلاګ ته کله چې د ضرور مړ شي زه تاسو سره واده کوم ته کمی پوری چې دا اتر الله ما د خپل ور بدل نه یغسته زه په خلاره کې نه نم. دې ډرامه کې کردار څه دی؟ سلیمان شاه. د دې نمخ کې تا چې د کار کړو کنه په وړم بيزل دې نمخ ما جی په یو ډرام کې کار نه کړس. کله چې موږ دا ډرامو کتل موږ ډیر شوق پیدا شو. د اسلامي ډرامه دا یو تاریخي ډرامه ده. هم غوړ چې موږ په معاشره کې دا ډرامه عام شي او په دې خلکو کې ټیلنت پیدا شي. دا خو ډیر ګران ډرامه ده، ډیر ګران کریکٹر دی. نو دا ته کولی شي؟ جی بالکل، انسان چې را دو کې هر څه کولی شي. د دې ډرامې وته موږ تاسو ډایلاګ سو خپل ساسي کارکړدګي براتو خو او جی دې کارکړدګي وته تاسو ته خو جی قربان څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ په کای قبيله باندې قط سالي ده او موږ سره دانو کم هم دي او په ګودام کې خوراک موږ سره نشتا. د دې لپاره موږ هجرت کوو ته کای قبيله نه یو داسې دیتا چلته زموږ هجران جاری وي چې چرته لاړ شي. نو خلک مو مطلب لګ ډیر پیژني اوسو ډیر هم پیژني یو ټل کرا باندې چې موږ سکرو ټیم را باندې خوري خې عزت مو کوي سر قدرمنو. دوی په ډرامه کې ریالټی مته ډیره زیات ښکاري ځکه چې دغه خیمه پکې لګولې یا سونه پکې راوستي دي. نو ریالټی پکې تقریبا ډیره زیات ده. دلته بل یو کردار ولر دي سره خبرې ترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو شنوم دي؟ ما از عبدالله. استا په دې ډرامه کې څه کریکٹر دي؟ زما خو په ډرامه کې بامسي کریکٹر دي. بامسي هومن کریکٹر دي ګټ کوي. او جی یاو نو ته ما ته سوې مطلب ډایلاګ به وي دا غي ونداز براته وکي ډبل توري چلی ته وسو کی؟ نو بس کوای زبته ډبل توري مو چلو ما او ډایلاګ به موږ دوانه وګځو صحیح دا وکړه صحیح دا دا خو بدرې قسمه باندې توري چلول دي کنه یو پکې دا سه پټ ته او بدرې پټه به کې نورم دي. ډایلاګ وای ډایلاګ وسو وي ډایلاګ کې خو داغه خو بس صرف خوراک پکې هغه کوي نو هغه بګې نور سره ډایلاګ یې نشته دی هغه. او جی ډرما کې کردار څه دی؟ د دوغان. دوغان دوغان به مطلب مزاحیه کردار دی سبا دی؟ جی جی. نو پته مونږ ته سو وې مونږ به زما دا ډایلاګ ته چې ارتورل سردار بم سی بیا روټه پسند هته دی بیا روټه شغوخه خوري بل کار نه دی هغه.
دا خو ډیره اوږده ډرامه ده، دا راته ووایه چې تاسو سکرپټ لیکلی او که نه اپیسوډ ګورئ او د هغې مطالق دغه کوئ؟ بالکل جی، زمونږ سره سیف الله د هغې دا اپیسوډ زمونږ دپاره ګوري او مونږ ته وایي هغې ځان سره لیکي، بیا هغه سکرپټ باندې مونږ کار کوي. دا څومره سامان چې زه وینم، دا تورې، دا وردیانې، دا چې کوم دي، دا تاسو پخپله خرچه کړي؟ بالکل جی، د خپل د جیب د خرچې نه مونږ پیسې بچ کړي دي او په دې باندې مونږ دا سامان اخیستی. دا دومره ګرمي ده که نه؟ په دې ګرمۍ کې چې دا وردی واچوي، دا پسې بیا دا سیزونه واچوي، انتها ګرمي ده. بالکل ګرمي ده، تاسو ته اندازه شوی ډېر ګران کار دی، خو بس شوق دی او شوق لپاره هر څوک هر څه برداشت کولی شي. ان شاء الله مونږ ماغه کو او دا خپل شوق پوره کوو. ستا مین کرکټر دی په دې ډرامه کې ارتول، مطلب هغه مین کرکټر دی که نه؟ په نو ته به مونږ ته څه وکړې، ډایلاګ به راته ووایې که دا هغوی څه؟ بالکل جی، داسې در ته ډېرې ډایلاګ دي، هغه چې مین بس یو ډایلاګ دی، دوه دي به درته زه وکړم. دغه چې مین کوم ډایلاګ دی، زه ارطرول د سلیمان شاه زوی، جهاد زما او پته د الله، حق هی الله، سچ هی الله، حق هی الله، سچ هی الله. دغه چې دا سونه راغلی کنه، دا مو په کرایره وستي خپل دی؟ بالکل جی، دا په کرایره وستي، دا ملګرو نم سره وستي، سم په کرایره وستي، دا سونه دي، دا خیمه لګول. زه درته لکه د شپې نظم خوبي، لکه په کوم اور شوټینګ په هغه ورځم سوچونه سبا کو سبا نه کو، بیا سهار په سونو پسې تل دلته خیمه لګول، جنډي لګول، دا ټول کارونه دا موږ ته ډیر ګران دي. لکه بس خپل شوق هم دی، کوي بیم کو په ګرانه کې کو، لکه په ګرمۍ دا تاسو ته پته ده، موسم نه تاسو اندازه لګي خه ګرمۍ ده، خو بیا هم زموږ خپل شوق ته کو به ان شاء الله چې سو پورم وسو کو به ان شاء الله. کتون کو تاسو پیغام ورکول غواړي؟ دا غوی ته بس زما دا پیغام نه چې موږ سپورټ کوي، مطلب هیلپ درنه نه غواړم، درنه سو غواړم، غلط کمنټ م کوي بس د دې خدا سن شو ویل غلط کمنټ ولا ته موږ سو وایو، خو بس غلط کمنټس م کوي او چې سپورټ کول نه شي مونږه، نو مطلب هغه حوصله را لمه خراب وي. خبره دغه دی، ټیک شو.